Bila kada dar nama mobile charge lगा और फिर कमाने से मोबाइल दिक्कत तो तो मोबाइल को वो बस 3D एडिशन अगर कंपनी तुम्हारा वाला सब मोबाइल कंफर्म शो है शुरू करता है हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन مونږ په پیښور کې یو خوندور محفل راټول کړی دی دغه ملګرو سره ناست یو په هاسټل کې زما سره دا احسان نادان صاحب ناست دی نبیل افغان صاحب ناست دی عدل ناست دی دا نو ټول ملګري کوم چې تاسو یې نه سلمان رور ناست دی شهزاد لري نه په نظر راځي دا نور د هاسټل زموږ ملګري دي نو د شعر تمه به لري شعر به وایو تاسو ته به م وایو او دیو ته به هم وایو سلام ټولو وروڼو ته وعلیکم سلامونه له ټولو دغه شعرونه به شروعات کوو چې د حسن زور دې کم شو خدای کمزوری کړې که نه د حسن زور دې کم شو خدای کمزوری کړې که نه دریا دې کړمه وخت راته کوزګوری کړې که نه او سپوږمۍ وې په یو وخت کې د ټول ستوري غلامانو سپوږمۍ وې په یو وخت کې د ټول ستوري غلامانو اوس وایه په سپوږمۍ پسې خدای ستوری کړې که نه په دغه شعرونو باندې به د غزل شروعات کوو د ملګري فرمایش دی چې باران والا غزل راته ووایې نو شعر دی چې کتور را باندې لګي او کمرم په بارانه کې کتور را باندې لګي او کمرم په بارانه کې نن ډېر بې صبره شوی یم درځم په بارانه کې مننه د زړه په کورکي باندې مې تورې تیارې راغلې د زړه په کورکي باندې مې تورې تیارې راغلې د سترګو نه مې ځي در پسې نم په بارانه کې سیلی راته اورښه کي او باران یې رانه مړ کي سیلی راته اورښه کي او باران یې رانه مړ کي زه ناست یم او نښې دې سېزم په بارانه کې مننه سیلی راته اورښه کي او باران یې رانه مړ کي زه ناست یم او نښې دې سېزم په بارانه کې په ما د تنهایۍ قفسه ناسته وي په کور کې زه هسې بې څه وځمه او ځم په بارانه کې او شعر دی چې ډېر خوښ مې دی باران خو په یوه خبره وران یو ډېر خوښ مې دی باران خو په یوه خبره وران یو زیاتېږي مې د ډېرې مودې غم په بارانه کې ویلی ما خو وجنې ما کافره ته به نیسي ویلی ما خو وجنې ما کافره ته به نیسي زه نږدمه یا سره یو قدم په بارانه کې نور به احسان څه فرمایش لري نبیل به واورو نبیل به خپل یو کلام ووایي نبیل افغان ټولو نه مخکې خو د هاسټل ملګرو ته د مینې سلامونه ډالۍ او په لایو ویډیو کتونکو باندې چې څومره کتونکي دي مینهوال دي نو هغو ته هم د مینې ډک ډک سلامونه وایم مینه احترامات او امید لرم چې ټول به ښه برابر به وي غزل به وایم او د غزل نه مخکې به یو درې شعرونه د ملګرو ته وایم چې خصوصي اثر ترې ډالۍ وي چې چېرته ته او چېرته زه چرته ماښام او لیونی چرته ته او چرته زه چرته ماښام او لیونی ای زوړ محفل زړه حجره زاړه یاران او لیونی مننه چرته ته او چرته زه چرته ماښام او لیونی ای زوړ محفل زړه حجره زاړه یاران او لیونی د یو مین لاس کې شپېلې او د غم ساز بلها یادونه د یو مین لاس کې شپېلې او د غم ساز بلها یادونه ښکلی موسم یخه هوا نری باران او لیونی مننه د یو مین لاس کې شپېلې او د غم ساز بلها یادونه ښکلی موسم یخه هوا نری باران او لیونی او دیو د عشق په سمندر کې خپل مزل کوي لګیا دي دیو د عشق په سمندر کې خپل مزل کوي لګیا دي خو ستا په خوله زما په خوله باندې بدنام او لیونی مننه غزل درته وایم چې یو د غزل نه مخکې یو ته درې شعرونه نور هم وایم چې ترخه ترخه قصه وه خو خوږې لبه راتله
ترخه ترخه قصه وه خو خوږې له به راتله چنار لاندې به ناسته و چینې له به راتله مننه ترخه ترخه قصه وه خو خوږې له به راتله و چنار لاندې به ناسته و چینې له به راتله چې زړه به یې راډک شو نو زما خواله به راغله چې زړه به یې راډک شو نو زما خواله به راغله و چې زړه به یې راډک شو نو ګیلې له به راتله مننه چې زړه به یې راډک شو نو زما خواله به راغله و چې زړه به یې راډک شو نو ګیلې له به راتله او شعر دی چې ویل ځان له کتاب اخلمه یتیمه یم زه ویل ځان له کتاب اخلمه یتیمه یم زه و هډوکي خرڅولو ادیرې له به راتله ویل ځان له کتاب اخلمه یتیمه یم زه و هډوکي خرڅولو ادیرې له به راتله او څه ډېرې وسې وکړې خو خبره وه یوه وه څه ډېرې وسې وکړې خو خبره وه یوه وه خبره تله راتله او دې کوڅې له به راتله څه ډېرې وسې وکړې خو خبره وه یوه وه خبره تله راتله او دې کوڅې له به راتله غزل درته وایم چې د غزل مطلب ده د چا په ماتو ماتو لاسو کې ګلاب پروت دی د چا په ماتو ماتو لاسو کې ګلاب پروت دی زما په ماتو ماتو لاسو کې کتاب پروت دی د چا په ماتو ماتو لاسو کې ګلاب پروت دی زما په ماتو ماتو لاسو کې کتاب پروت دی دواړه لارې ښه ښکاره دي خو هېڅ وس نه لرم دواړه لارې ښه ښکاره دي خو هېڅ وس نه لرم جنت ته ځمه خو مې مخې ته حساب پروت دی او زه د مذهب او د کلتور په دایره کې اوسم زه د مذهب او د کلتور په دایره کې اوسم جماعت هم شته دی هم مې مخې ته رباب پروت دی زه د مذهب او د کلتور په دایره کې اوسم جماعت هم شته دی هم مې مخې ته رباب پروت دی او هغه سړی به د دنیا د حاله څه خبر شي هغه سړی به د دنیا د حاله څه خبر شي هغه سړی خو په نشه کې د شباب پروت دی مننه هغه سړی به د دنیا د حاله څه خبر شي هغه سړی خو په نشه کې د شباب پروت دی د بابا ارمان به هم پوره شي وخت به واخلي احسان ترې ډالۍ وي د بابا ارمان به هم پوره شي وخت به واخلي د پښتنو په دې جذبو کې انقلاب پروت دی افغانه دلته د غیرت د تاریخ نښې شتله د ډېرو ملګرو ترې ډالۍ وي چې افغانه دلته د غیرت د تاریخ نښې شتله د ډېر په خړو خړو غرونو کې نواب پروت دی ډېره مننه مهرباني یاسر صاحب دا کمنټس پړاو کې کمنټس ډېر زیات را روان دي یاسر دي خپلې ګورو بس دا کمنټس خو سب دادي او سب مینه در ټولو مننه فرمایش خو کستا څه فرمایش نو د ملګرو تبع غزل مخامخ وي مدیو فرمایش کوي چې زه انتظار مړ کړم او تازان په وادو وجلې زه انتظار مړ کړم او تازان په وادو وجلې مال دې زړه په دروغجنو بهانو وجلې دا ځواني لا د مرګ نه و دا قصه داسې وه سلمانه دا ځواني لا د مرګ نه وه دا قصه داسې وه دې سړي ځان د وخت نه مخکې په نشو وجلې دا ځواني لا د مرګ نه وه دا قصه داسې وه دې سړي ځان د وخت نه مخکې په نشو وجلې او د ښایستونو چم کې داسې قتلیام وشو چې د ښایستونو چم کې داسې قتلیام وشو چې چا څوک په سترګو مړ کو چا څوک په کمڅو وجلې او ستا بېلتانه به یا وجلم یا به نه وجلم ستا بېلتانه به یا وجلم یا به نه وجلم ځان مې په زوره د چیلمو په لوګو وجلې او شعر دی چې زړه په جړا سپکېږي ظلم په چا ولې کوئ زړه په جړا سپکېږي ظلم په چا ولې کوئ دا یو سړی تاسو په ډېرو د لاسو وجلې او د دې سړي قاتلان زه یا سره ښه پېژنم د دې سړي قاتلان زه یا سره ښه پېژنم په پټه خپلو په ښکاره باندې پردو وجلې او غزل دی چې دا خلک چې په زوره زړه له خان پیدا کوي دا خلک چې په زور زړه له خان پیدا کوي دا خلک روایاتو له جانان پیدا کوي د مینې انتها داسې وي دې سړي ته ګوره طارق عزیز ترې ډالۍ الایو دی چې د مینې انتها داسې وي دې سړي ته ګوره شلېدلی ګریوان ګرځي خو پیزوان پیدا کوي او نه زما نه هېرئ زما خبره نه ده نه زما نه هېرئ زما خبره نه ده احساس د بېلتانه خو دې باران پیدا کوي او دې ټولو ملګرو ته دې ډالۍ چې هر څومره که د ژوند په سختو لارو کې ورکېږم هر څومره که د ژوند په سختو لارو کې ورکېږم یو څو قدمه وړاندې مې یاران پیدا کوي او شعر دی چې یا سره زړه مې اوسم یو ارمان توبهګار نه کړو
یا سره زړه مې اوس هم یو ارمان توبهګار نه کړو یا سره زړه مې اوس هم بل ارمان پیدا کړو. واه واه ډېر ښه. سلیمان راته ښکاري فرمایش دی چې احسان دي شعرونه ووایي. سلیمان کالو کو احسان ته ووایه چې خپل شعرونه ووایه. یاره کال در پسې وشو زاړه وایي. دې نشته او موږ زاړه پسې دي هغه چام دومره کال لکه ښه نه دي که نه. خیر ووایه نو دا خو زه خیر د سلیمان ته یو شعر به ووایه. زه خو ووایه خیر ووایه ووایه. وای په خپل ژوندون باندې غزل لیکم او ستا مینه ټولو ناول لیکم. په خپل ژوندون باندې غزل لیکم او ستا مینه ټولو ناول لیکم. او ستا له کوڅې نه مې زړه نه صبرېږي ستا له کوڅې نه مې زړه نه صبرېږي نو ځکه زه خپل زړه تاجل لیکم. او په تورو شپو چې ستا یادونه راشي په تورو شپو چې ستا یادونه راشي جاړم سوځېږم ځان جلبل لیکم. او کستا غم ختم شو نور هیڅ مې نشته کستا غم ختم شو نور هیڅ مې نشته بیا به زه ځان ته مکمل لیکم. او نور په زړګي کې زما څه پاتې دي نور په زړګي کې زما څه پاتې دي زه خپل زړګي ته تش ګوګل لیکم. او نه مې دي خوښ ستاسو رنګین کورونه نه مې دي خوښ ستاسو رنګین کورونه او خپلې جونګړې ته محل لیکم. وای نه مې دي خوښ ستاسو رنګین کورونه نه مې دي خوښ ستاسو رنګین کورونه او خپلې جونګړې ته محل لیکم. او چې احسان نادان پستا په یاد دشي چې احسان نادان پستا په یاد دشي هغه کمر ته هم سنگل لیکم. یا سر اکمل صاحب ته زما یو شعر ډېر زیات خوښ شوی ما دې مخکې هم په یو دا کې تپوس کړی خو الله یو نه یو راغلی اوس د هغې نه زه یو دا کوم چې تا په کابل کړی دی ما په پېښور کړی دی هغه دغه به راته یاسر ووایي تاسو هم واورئ. نور ملګري هم زموږ سره دی خوا ناست دي خو دغه سلمان خان دی هغه نور ملګري دي ټول راغلي دي. ما په پېښور کړی دی دا دوه هغه به راته رایاد شي خیر دی خو یو دوه شعرونه دي چې تل مو زړګی او د زړه سر زده کړی تل مو زړګی او د زړه سر زده کړی موږ سبق د خپل دلبر زده کړی او د پیغلتوب اثرات ښکاري پکې د پیغلتوب اثرات ښکاري پکې سترګو د نن سبا کې شر زده کړی او شعر دی چې اوس دې خبره پسې غاړه نه وړم اوس دې خبره پسې غاړه نه وړم اوس مې علاج د زړه پر هر زده کړی ته بېروخي کوه بیا خانده راته ته بېروخي کوه بیا خانده راته زما غوسې دې د هنر زده کړی ته بېروخي کوه بیا خانده راته زما غوسې دې د هنر زده کړی او د غزل مطلب دی چې ژوند مې د حالاتو د تیارو نه بهر نه وځي ژوند مې د حالاتو د تیارو نه بهر نه وځي غم مې د دې خپلو مرحلو نه بهر نه وځي او مینه بېوسي د کلي تګ او د ځوانۍ ورځي مینه بېوسي د کلي تګ او د ځوانۍ ورځي فکر مې د دغه څو لمحو نه بهر نه وځي او لاړ بشم روان بشم سفر به بلها وکم خو احسانه لاړ بشم روان بشم سفر به بلها وکم خو زړه مې ستا د کلي د کوڅو نه بهر نه وځي لاړ بشم روان بشم سفر به بلها وکم خو زړه مې ستا د کلي د کوڅو نه بهر نه وځي اوس هم لا د کلي په ساده سینګار مینه ده اوس هم لا د کلي په ساده سینګار مینه ده فکر یې لا اوس هم د بنګړو نه بهر نه وځي اوس هم لا د کلي په ساده سینګار مینه ده فکر یې لا اوس هم د بنګړو نه بهر نه وځي او دا خو د زړه اورو تذکرې د پسرلي کوو دا خو د زړه اورو تذکرې د پسرلي کوو نور خو مې وطن د سرو لمبو نه بهر نه وځي مونږ خو لیوني یو چې یا سره په دې شپو ګرځو نور ګوره دا خلک د بنګلو نه بهر نه وځي دا خلک چې په زور د نو خامخه کېدلې په زمانه ستا خبرې شهزاد رور فرمایش دی چې نو خامخه کېدلې په زمانه ستا خبرې نو خامخه کېدلې په زمانه ستا خبرې په زړه چې ګرځولې مې جانانه ستا خبرې د ځمکې دا وایز دی لږ په مینه باندې پوهې کا د ځمکې دا وایز دی لږ په مینه باندې پوهې کا په ما یې ګرانې کړي دي اسمان ستا خبرې شعر دی چې ته هسې مختورنې په ما نفس زورور کېږي
دغسې مختورنې په ما نفس زورور کېږي ما کله اورېدلي دي شیطان ستا خبرې یوه خبره راته نورې را په زړه کړي یوه خبره راته نورې را په زړه کړي یا سره هېرومه چې له ځانه ستا خبرې بېرته نور د چا څه فرمایي شي اثر کړی دی هغه شعرونه هغې اولنی شعر منان صاحب ته فرمایش وکړو چې کم یو منان وزمي بد اوسې چې سترګې پټوي نو زه یې لار نیسم او اوس خو مې مینې په یار څه ناسا اثر کړی دی کم مرګري چې کمنټس کوي نو هغه خفه کېږي ما ځکه چې دلته یاسر اکمل صاحب چې کم دی نو مرګري ته مطلب ډېر زیات شعرونه راکړی بل مرګری هم راغلی هغه هم شعرونه وایي نو کمنټسو ته لږ وزګار نه یو چې کمنټس ووایي هغه به راواوړي د هغې نه مخکې به دې ملګرو ته یو غزل ووایم چې زړه چې مې اور کړی دی فکر مې لمبه کړې ده زړه چې مې اور کړی دی فکر مې لمبه کړې ده ما په غزلو کې د زړه د ښار قیصه کړې ده دغه سرې سترګې به مې حال د زړګي نه وایي چې دغه سرې سترګې به مې حال د زړګي نه وایي چې بېګا مې بیا ستا د یادونو سره شپه کړې ده زه د پښتون فکر خاوند یم چې څوک مې وژني زه د پښتون فکر خاوند یم چې څوک مې وژني نه مې فریاد کړی دی او نه خو مې ګیله کړې ده او زما د لاسو خپو نه دومره مزدوري کېده چې زما د لاسو خپو نه دومره مزدوري کېده چې ما پرې د خپل ځان د څه لږه شان نشه کړې ده زه د نفرت په معنه هم قدرې پوهېږم نه زه د نفرت په معنه هم قدرې پوهېږم نه خو ګورې ما د محبت نه هم توبه کړې ده څوک د خپل ځان او د جانان د غمه نه دي وزګار شا مې د خوار ولس په خواره ورځ ټپه کړې ده بس ته یا سره نور غمونه په سر نشم وړی نور مې د خپلو ارمانونو جنازه کړې ده د ملګرو په فرمایش باندې دغه څو شعرونه چې زما د مینې حوصلې ته دې نظر کړی دی زما د مینې حوصلې ته دې نظر کړی دی ما چې دا ستا په شان په هر سړي باور کړی دی اوس خو چې سترګې پټوي نو زه یې لار نیسمه اوس خو چې سترګې پټوي نو زه یې لار نیسمه اوس خو مې مینې په یار څه نه څه اثر کړی دی او ما د حالاتو ورته ستا دپاره ځان نیولی ټولو مسافرو ترې ډالۍ چې ما د حالاتو ورته ستا دپاره ځان نیولی ما د حالاتو سره ستا دپاره شر کړی دی ما د حالاتو ورته ستا دپاره ځان نیولی ما د حالاتو سره ستا دپاره شر کړی دی مړه په کوم جواز زه دغې ته اختر ووایم مړه په کوم جواز زه دغې ته اختر ووایم تا په کابل کړی دی او ما په پېښور کړی دی بیا مې تمامه ورځ د زړه نه لکه درد نه وتي بیا مې یا سره د ارمان درد د ځیګر کړی دی ملګري کمنټس کوي چې دا خو د ویلو نه دي دومره زیات دي چې ډېر ښه اواز دې نه راځي وروره څوک وایي وا ډېر ښکلی او څوک وایي اواز دې نه راځي زه په سعودي عرب کې د غرمې خوبونه وینم خیر دی که ورونه پکې بل خو پښتونخوا زما کلی دی نظیر غني بس دغه پوره ونه د مسافرو مرګري خو ډېر زیات کمنټس کوي د مسافرو شعر ستاسو ډېره ډېره مننه کمنټس ډېر زیات یار دا پړاوهل بس د دې ټولو مننه به ورته ووایو نو نور خو یا مرګری به یو دغه داسې دوه یو نظم دوه به راته ښکلی غوندې دا نبیل به یو اخري غزل ووایي بیا به پرې دا پروګرام راټول کړو ځکه چې نیمه شپه ده د مسافرو ته به یو غزل ډالۍ کوم او د غزل نه مخکې به یو دوه شعر وایم چې موندی نشي یو ورک شوی زړه وي چې موندی نشي یو ورک شوی زړه وي په محبت کې چې غرق شوی زړه وي چې موندی نشي یو ورک شوی زړه وي په محبت کې چې غرق شوی زړه وي نور له نوم د مینې څنګه ورکم نور له نوم د مینې څنګه ورکم چې وجود روغ وي او مړ شوی زړه وي غزل دی چې مسافرو ترې ډالۍ وي چې ما در په در مسافري کړې ده
ما در په در مسافري کړې ده ستانه بغیر می زندگی کړې ده ما در په در مسافري کړې ده ستانه بغیر می زندگی کړې ده د خپل وطن په خړو غرونو باندې د خپل وطن په خړو غرونو باندې ګله ما داسې شاعري کړې ده د خپل وطن په خړو غرونو باندې ګله ما داسې شاعري کړې ده زره زره لاس می تڼا کې ویني زره زره لاس می تڼا کې ویني دا می بچوله مزدوري کړې ده زره زره لاس می تڼا کې ویني دا می بچوله مزدوري کړې ده د غریبۍ پیغور چې وانخلمه د غریبۍ پیغور چې وانخلمه ما 2 روپو له هم خواري کړې ده او دا شعر د زما ملګرو ته ډالۍ وي چې افغانه وګوره په دې وخت کې هم افغانه وګوره په دې وخت کې هم د هر سړي سم یاري کړې ده ډېر زیاته مننه کوم او یا سرکمن ته موبایل سپارم بس دغه پروګرام به راټول کړو ټول مسافرو ډېره زیاته مننه چې موږ له وخت راکړو او بس بیا به سره مخ شو که ژوند و د الله په امان